سلامونه می واخله کتونکو روزه ده او مازیګرې ټیم ده دا په سیټ چې تاسو سره کوم ویډیو چلیږي دا په خیبر پختونخوا کې د وړو تقسیم شروع دی. د حکومت تر طرفه دا وینا ده چې موږ په دې روزه کې عوامو ته ریلیف دا ورکړی چې موږ عوامو له پوری اوړه ورکوو. څه طریقه کار دی د اوړو د ورکولو؟ دا به دا خلک څنګه اصولي؟ دغه طریقه کار دی چې دوه ورځې درې ورځې به راځئ په دې روژه کې او یو لین به لګېدلی چې نه ختمېدونکي وي چې دا چې نه یو سر معلومیږي نه بل سر او دا پته چې دا به کله ختمیږي او خلک به راځي او په دې لین کې به ودرېږي او موږ به له پوری اوړه ورکوو. کتونکو دا هدایت خلک ته چې درې ورځې څلور ورځې پکې رالله کرایان یې خپلو لګولې غریبي ده او د هغې نه پس هم هغې ته اوړه میلاو نه شي. او اوړه څه قسمه اوړه دي؟ کتونکو داسې اوړه دي چې یقین وکړه کو هغه د خوراک اوړه وي خو بیا هم غریبي په پاکستان کې داسې حد ته رسېدلې ده چې د دغې پسې هم خلک روژه په خوله بلار ورځې ګنټې په سړکونو نور ته باران ته دغه ته تیری خو وایي چې موږ ته دغه اوړه میلاو شي. دې کې کتونکو که تاسو وګورئ په دې کې مشران بوډاګان زنانه بیماران دي په دې کې خو کتونکو غریبۍ داسې حد ته رسولي دي چې په دې کې بیا هم د دغه د بیمارۍ د وجې نور هم بلا مشکلات راځي هغه برداشت کوي او ځیو په سړک دي اوړو ته ناست دي. کتونکو د ټرک پسې خلک منډې وهي هغې کې څه خلکو باندې په چا ټرک وهي چې څه خلک پکې مړ هم شو د چا په خپو باندې ټرکونه وختله او څه پکې داسې کتونکو څه خلک داسې دي چې هغې بیا د دغې ریش نه ځان ایستې نه شي نو خلک په خپې کې دي او په هغې کې هغې ښه خراب شي چې کو بیماران یې نه ښه بیماران شي د دغې موټو اوړو دپاره. کتونکو حکومت ته پکار دی چې کچرې تاسو خپل عوام له ریلیف ورکول غواړئ نو ګراني خو اسې هم ګراني ده. ګراني خو داسې خط ته رسېدل ده چې کیلې په 550 روپۍ درزن شي نو خو پوه شئ کن چې ګراني ده. نو کتونکو کم یو شی ارزان دی چې موږ وایو چې زمونږ ته به اوړه پرې راکړي نو که اوړه پرې ورکړي نو نور به هلک څه کوي؟ خو داسې سیسټم دی ولې جوړ کړي دا هې طریقه کار دی ولې وکړي چې دا اوړه دی وته په 500-400 روپۍ تر اوړه دی ورکوي او په صحیح طریقې سره ورکوي او په هر یو دوکان کې په هر یو کلي کې پکار ده چې میلاوي دي خلکو ته. د دې خو دا مطلب نه دی ته پرې ورکوې نو پرې څه کوې نو خلک پېزلې لګې خلک په دې روژه کې په دې قطارونو کې ولاړي. کتونکو ورځ تر ورځه په پاکستان باندې داسې بدخالي راځي چې بس عوام یې مکمل چپه کو ختم یې کو عوام یې غرق او فرق کو ځکه چې دا روژې میاشت ده او یو سړی ځان له میوه نه شي اغوستی. په تیرو روژو کې به نور څه لږ او میوه زیاته اوس یقین وکړه که سړی میوه اغوستې وي په 450 روپۍ کیلو سیوان به څوک لي دیاړي به د یو کس شپږ سوه اووه سوه وي او د اوړو بوجۍ به ورته په درې زره وي. کتونکو ورځ سره په پاکستان باندې داسې حکومتونه راځي داسې ظالمان حکمرانان پرې راځي چې زاړه به د نه یېرئ چې یو راشي نه هغه بل به د نه یېر کړي چې بل راشي نه بل به د نه یېر کړي. نو کتونکو دغه یو څو خبرې هم تاسو سره کولې چې ډېر بد حال شروع دی په دې روژه کې چې دا خلک کم په کومه طریقه باندې دا خلک ذلیله کوي نو ډېر زیاتې دی. د پاکستاني ولس سره بیا په خصوصي توګه باندې د خیبر پښتونخوا د ولس سره چې کم زیاتې شروع دی نو دا ناقابل برداشت دی. باران ورېږي کتونکو او زره پټي په یو کوټه کې مدا وهم خو ما چې تاسو سره یو څو خبرې شریک کړم ځکه چې ډېر ظلم روان دی. ډېره مننه. الله پامان.